بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان و رفی اللہ میری متاثر دی پنتون لخوانا دا گوگل دا کمپنی دا جیمیل لپاره چکم اپڈیٹ راغله دوستانو دا لیست سیکیور اپلیکیشن اکسس چې د دې خدمات په جیمیل چې دوستانو دې بند کړه. د دې لیست سیکیور اپلیکیشن اکسس کار دا و چې کچرته تاسو غوښتو خپل جیمیل نه په ټرد پارټي یا دریم پارټي سافټویرونو کې خپل جیمیل تاسو هلته خلاصو نو تاسو ته به د دې آپشن په واسطه باندې اکسس درکوو. یعنی تاسو کولی شو چې خپل ایمیل مثال ما په اوټلو کې یعنی تاسو کولی شو چې خپل ایمیل په دریم سافټویر کې یا د دریم سافټویر په مرسته باندې خپل ایمیل چک کړئ. مطلب یې دا دی دوستانو زه غواړم خپل ایمیل په اوټلو کې تنظیم کړم. زه نه غواړم چې بار بار لاړ شم خپل براوزر ته خپل ایمیل چک کړم. زه کولی شم مثال دلته که چېرته تاسو وګورئ په اوټلو کې ما خپل ایمیلونه چې دي د هغه پوهنتون ایمیل دلته ما تنظیم کړی. نو مخکې چو دوستانو دا لیست سیکیور اپلیکیشن سروسز چو که چېرته تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دا چې کله تاسو آن کوو نو د دې په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې خپل ایمیلونه چې دي دوستانو خپل اکاونټونه په موبایل کې یا په آوټلک کې کېدای شي کوم بل نوی سافټویر یا بل سافټویر هغه کې تاسو کولی شئ چې هغه کې تنظیم کړئ او خپل دغه جیمیل ایمیلونه سینډ ریسیو بم کوو. اوس دغه سرویس چې دی دا بند شوی. دا زه غواړم اوس دوستانو چې د خپل ایمیل په آوټلک کې څنګه اکسس کولی شم. نو د دې کار لپاره دوستانو تاسو ته خو ما ښودلی چې څنګه تاسو کولی شئ خپل جیمیل اکاونټ چې دی په آوټلک کې تنظیم کړي چې بره تاسو ته ما لینک ورکړی لینک باندې کلیک وکړي تاسو ته د دې طریقه ښیي. نو زه راځم دوستانو دې نه مخکې چې دی ما خپل د ای پوهنتون چې کوم ایمیل و هغه مې په آوټلک کې چې و هغه کې مې تنظیم کړی. اوس که چېرته زه راشم خپل آوټلک خلاص کړم دلته که چېرته زه سینډ ریسیو ووهم دوستانو دلته وګورئ دلته ماته لس ښیي د ایمیلونو. یو زما شخصي ایمیل دی دا ایمیل ماته نه راځي وایي چې کوم مشکلات دي. که چېرته تاسو دلته هم وګورئ دوستانو زما دغه یو ایمیل دا دی او بل ایمیل چې دی پوهنتون دی دا سینډ کوي لیکن ایمیلونه نه ریسیو کوي ځکه دلته ماته پروسیسنګ ښیي او دلته ما نه په پاسورډ غواړي. نو د همدې کبله دوستانو دغه چې کوم اپډیټ راغلی کله چې دا اپډیټ راغی نو د دې سروسز چې دی دوستانو بند شو. نو د دې کال لپاره دا بند وم دوستانو دا زه دا هم بند وم دا هم بند وم. اوس زه راځم خپل ایمیل ته دلته زه راځم ای پوهنتون ایمیل ته راځم دا به زه کینسل کړم. دلته به راشم دوستانو بیا به راشم منیج یور ګوګل اکاونټ باندې به زه کلک وکړم دا زه بند وم. بیا چې دی دوستانو سیکیورټی ته راځم دغه ځای کې چې دی دوستانو دغه ځای کې تاسو ته دا ښیي چې لیست سیکیور اپلیکیشن څنګه تاسو ته ما مخکې په سکرین نه مخوځم دې سرویس چې دی دا اوس بند شوی. نو غواړم چې اوس خپل ایمیل چک کړم البته په اوټلک کې. زه راځم دلته دوستانو ټو سټپ وریفیکیشن چې دی دا به زه اول آن کوم په دې زه کلک کوم. دلته ماته وایي دوستانو چې ټو سټپ وریفیکیشن چې کوم دی راته وایي غواړي چې شروع کړي بلې د ګیټ سټارټ باندې زه کلک کوم. البته دغه اپډیټ نه وي راغلی دوستانو ښه دغه کوم تغیرات چې په جیمیل کې راغلی دا نه وي راغلی. دلته مانه د پاسورډ پوښتنه کوي خپل پاسورډ دلته ټایپ کوي بیا نیکس باندې زه کلک کوم. اوس چې دی دوستانو ماته د ډیوایس یا کوم ایمیل نه چې زه استفاده کوم البته خپل په موبایل کې استفاده کوم لیست راته دلته وي. که چېرته ستاسو دغه موبایل یا کوم بل ډیوایس ټابلیټ یا کمپیوټر دلته که لیست تاسو سره نه وي نو تاسو کولی شئ چې ټون سی یو آر ډیوایس نو کېدای شي تاسو ته سرچ کړي بل ډیوایس تاسو ته لیس کړي. نو زه راځم کنټینیو باندې زه کلک کوم چون آلریډي زما لیست دلته شته کنټینیو باندې زه کلک کوم. دلته ما نه زما دا نمبر پوښتنه کوي چې آیا ستا دغه نمبر صحیح ده که نه. ما دا بک اپ آپشن لپاره چې دی ما خپل موبایل ورکړی نو زه وایم چې دا موبایل نمبر چې دی دا زما اوکے دی. دلته اوس تاسو وایي چې د ټو سټپ وریفیکیشن لپاره تا ته زنګ ووهم یا ټیکس میسج درته ولیږم. زه ورته ټیکس میسج انتخابوم سن باندې کلک کوم دوستانو. اوس به زه لږ منتظر شم ترڅو ماته کوډ راشي دوستانو. دا د کوډ ماته راغی اوس کوډ دلته زه انټر کوم. بیا نیکس باندې زه کلک کوم. اوس چې دی زما د ټو سټپ وریفیکیشن چې کوم آپشن و هغه فعال شو دوستانو. ټرن آن باندې زه کلک کوم. نو دغه سرویس چې دی زما سره لپاره چې دی زما ایمیل لپاره دا اکټیویټ شو. دلته ماته وریفای هم دلته ښایي زه اوس بیرته بک راځم دوستانو یا بک چېرته لاړ نه شم زه بیرته کولی شم چې په دې باندې زه کلک وکړم
منیج ورا ګوګل اکاؤنٹ دی باندې کلک کوم بیا درادم سکیورټی دا بیا چې د دوستانو دغه اپس پاسورډ چې دی د دې کار چې دی دوستانو دین مخ کې چې ما تاسو ته ویل چې سکیور اپلیکیشن آپشنو کې تاسو کولی شو خپل میل په دریم سافټویر کې یا ټرډ پارټی سافټویرونو کې چې دی هغه کې تاسو کولی شو هغه سرویسز چې دی د سکیورټی پرپز لپاره چې دی هغه اوس سټاپ شوی دی بند کړی نو دغه آپشن چې دی اوس فعال کړی اوس د غواړم چې د ټو سټپ پوریفیکیشن نه پس دغه آپشن چې دی فعال کړم نو په دې باندې زه کلک کوم دوستانو بیا دلته ما نه پاسورډ غواړي البته دمدغه ایمیل ما نه غواړي نو نیکسټ باندې زه کلک کوم دوستانو دلته اوس ماته وایي چې دغه ایمیل نه چې ته استفاده کوې اسې کې استفاده کوې زه په دې باندې زه کلک کوم دوستانو میل البته ورته انتخابوم ګوره تاسو کولی شئ چې د خپل ایمیلونو نه په کلینډر کې هم ترې استفاده وکړي په کانټیکسټ کې هم پرې استفاده وکړي د یوټیوب نه او نور کیدای شي نور اپلیکیشنونه تاسو کولی شئ د همدغه ایمیل نه ترې استفاده وکړي مثال تاسو د فیسبوک نه مثال کولی شئ کانوا یو اپلیکیشن د هغې نه استفاده کولی شئ کلینډر چې دی دوستانو خپل کلینډر چې دی هغه تاسو تنظیم کوئ عموما چې څوک په دفتر کې چې کار کوي خپل کلینډر تنظیم چې په فلانی ډیټ باندې په فلانی ټایم باندې چې دی زما میټینګ دی البته دفتر سره یا نور چا سره چې غواړي کار ولري او کانټیکټ چې دی تاسو په موبایلونو کې چې دی دوستانو خپل کانټیکټ چې کله تاسو کوئ د بیک اپ لپاره تاسو نن ته غواړي تاسو خپل ایمیل ورکړي که چېرته هیا نن سبا ورځ تاسو موبایل ورکیږي یا ستاسو موبایل خرابیږي نو تاسو کولی شئ چې ستاسو د کانټیکټ یا د موبایل نمبرونو بیک اپ تاسو سره پراتی اوس فلحال غواړم چې خپل ایمیل ایمیل نه استفاده وکړم نو اپلیکیشن ورته انتخابومه چون ایمیل نه استفاده کوم میل ورته انتخابومه دغه ایمیل نه چې ته استفاده کوې په څه شي کې استفاده کوې دا ورته انتخابومه دلته اوس زه غواړم چې چون ما خو موبایل کې آلریډي جوړ کړی دوستانو کمپیوټر کې د استفاده کوم کمپیوټر همدغه کمپیوټر چې تاسو سره په سکرین کې ښیم دغه کمپیوټر نه استفاده کوم نو وینډوز باندې زه کلک کوم وینډوز کمپیوټر باندې زه کلک کوم جنریټ باندې چې کله ما کلک وکړو دلته ماته چې دی کوډ راکړي دوستانو دغه کوډ چې دی دا کوډ هله تاسو ته پکارېږي دوستانو چې کله تاسو په ټرډ پارټي سافټویرونو کې خپل ایمیل نه استفاده کوئ اوس زه راځم دوستانو دغه کوډ چې دی زه کاپي کوم بیا راځم خپل آوټلک ته کله چې زه خپل آوټلک ته راشم دوستانو چون دغه ایمیل سیټنګ چې دی ما آلریډي تاسو ته ما مخکې وویل چې آلریډي ما دا تنظیم کړی اوس چون دغه اپډیټ راغلی نو ماته اجازه نه راکړي چې زه خپل ایمیلونه په آوټلک کې چک کړم د دې کال لپاره زه راځم دوستانو اول خو دلته دی زه خپل ایمیل انتخابومه ورته چون ما درې څلور ایمیل چې دی چون چې دی ما درې څلور ایمیل خپل دلته تنظیم کړی نو اول دا ورته دی انتخابومه بیا راځم فایل ته بیا دغه دي کې چې دی دوستانو آلریډي زما دغه سلیکټ دی چون ما ورته دلته انتخاب کړي پوهنتون دلته انتخاب کړي بیا اکاونټ سیټنګ باندې زه کلک کوم دغه سرور سیټنګ باندې زه کلک کوم دغه دي کې چې دی دوستانو دا پاسپورټ کوم کوډ چې ما ته راکړی هغه کوډ دلته زه پیس کوم دغه کوډ چې پخوا و دوستانو دا زما د ایمیل کوډ اوس چې دی ما ته هر ځل چې زه غواړم چې خپل ایمیل نه په پنځه قسم اپلیکیشنونو کې لس قسم اپلیکیشنونو کې زه غواړم چې هلته تنظیم کړم نو ما ته ضرورت د دې نه شي چې خپل د ایمیل پاسورډ ورته کوم پاسورډ چې دلته ما ته جنریټ کړو نو دغه پاسورډ ما نه غواړي چون ما آلریډي هغه کاپي اخیستی نو کنټرول وي وهمه دا کاپي شو اوس نیکسټ باندې زه کلک کوم دوستانو دلته ورته لږ ځنډ کوو دا اوس چې دی تنظیم کیږي دا وګورئ زما اکاؤنټ چې دی سکسسفل اپډیټ شو په ډن باندې زه کلک کوم اوس که بیرته راشم دلته په سینڈ اینڈ ریسیو فولډر باندې زه کلک کوم لږ ورته ځنډ وباسو یا ځنډ کوو ورته دوستانو دلته اوس وګورئ پوهنتون دا به زه کینسل کوم وښی دلته یوازې اوس چې دی رفیع الله زما ایمیل هغه ما تنظیم کړی نه دی لیکن د ای پوهنتون چې دی ایمیلونه اوس سینڈ او ریسیو سینڈ خو مخکې هم کار کوو ریسیو اوس کار شروع کوو اوس که چېرته زه راشم دوستانو خپل ای پوهنتون ایمیل وګورم دلته چې دی تقریبا نولس ایمیل ماته دلته راغی دوستانو دا و چې څنګه تاسو کولی شئ خپل ایمیل په ټرډ پارټي سافټویرونو کې تنظیم کړئ د نورو ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ او د بل بټن کې کړئ تر بیا مو په خدای پاک سپارم ښه وخت لرئ الله پامان.